بچیان تاسو غواړئ چې ته بیا به مخکې نور سبق ووایې؟ تیز ووایې جی. او دوی پکې خپلې جې کوي ویې. نو مولا پکار دی چې د بوته د سکول غټ شي، چې د ماشومانو ژوند زندګي برابره راشي. دا 2023 دی خو چې دې وړو ته وګورئ نو تاسو ته به خپل د ماشومانو وخت رایاد شي. پیرسی پند کې دومره پیسې نشته چې په هغې مدې دې مرمت وکړو، او حکومت هم داسې حالات دي. نو خلکو پخوا یو خبره کولی وي، د الله په کارونو کې د بجلی په تارونو کې به ګوتې نه وهي، خو چې ځلې خبر ته راشي نو جي دا تاسو دام کولی شي جي د بجلی په تارونو کې هم ګوتې وهلی شي جي. قانون ترخی په علم کوي. دا د جنکو یو سکول دی، ګومز ګرلز پرایمری سکول، الله چا کلی، زله خیبر. دلته چې زه څنګه راغلم نو د یو مشره ډېره ښکلې خبره وکړه، او زما پړه ډېره خو لګېده. هغه زموږ ماشومان چې پنځم پاس کی و د هغې نه پس سلسله بند شي. د چاپېچل دې غرونو ته مې کتل، د غټو غټو ته مې کتل، بیا مې د کاکاجي د خبرو ته کتل. ما وې صاحب، د دې غرو په لمن کې ناس یو سپین روبا او یو مشر دا غوښتنه او تمنا لري چې د هغه کاکې دې کالج ته هم لاړ شي. السلام علیکم. تی چین د سکرې تاریکا، السلام علیکم. دا آواز لږ سلو نه تاریکا کنه؟ السلام علیکم. یاره زه هم چې لږ نورم تیشي نو ښه به نه. السلام علیکم. دې ته وایي که نه؟ نو ما دا خبره کوله چې د غره په لمن کې دا وړې شاهزادګې که چېرې دا کالج پورې ورسي نو زما په خیال چې د دې کلي د هغه کاکا جرمان به ضرور پوره شي. پرایمري سکوله پورې چې دا بچیانې او کاکیانې راشي، د هغې نه پس بیا مډل ولې نشته، بیا های سکول ولې نشته؟ قدر منو دا ردی حق دی، او په حکومت پاکستان په دې ریاست د دې بچانو قلنګ نه آئین پاکستان هم په یو شک کې دالی کی چې ریاست پابند دی چې خپل بچانو لپاره مفت تعلیم ورکړي. خبره ترې کوو، اول د دې ښکلو ښکلو شهزادګو د ګلالو د ښکلې سیرې وګورئ، بیا د سره کوم خبرې. السلام علیکم. وفا څنګه جان؟ دغه داسې خشته خشته دغه نکریزې لګولې دي. دا له چا لګولې دي؟ مور دې لګولې دي. ته ماته نات وې؟ زه وایه که نه؟ ختمې نه بو دلته زرم مدي یم ست بندي یم. ښه، وای زه څنګه کوو؟ که ته یو ځل بیا ووایه. ختمې نه بو دلته زرم مدي یم ست بندي یم. بچیان تاسو غواړئ چې ته بیا به مخکې نور سبق ووایې؟ تیز ووایې. او دوی پکې خپلې جې کوي ویې که نه؟ مخکې سبق ویل غواړې که نه بچی؟ شاباس، یس مې زده کړی. ځایي مشران دوی سره دوه خبرې کوم بیا مخکې ځم. دا ستاسو ماشومانې چې دا پنځم پاس کی نو بس بیا د دې سلسله ودرېږي؟ او بالکل ودرېږي، بیا دا محرومه پاتې شي. نو مولا پکار دی چې د بوته د سکول غټ شي، چې د ماشومانو ژوند زندګي برابره راشي. دا په چنمه کې دا سکول جوړ شوی، خو هېڅ قسم ترقي هم نه وه کړې. چې څومره ماشومان پنځم پورې سبق یي، بس دا بیا پاریخ شي او ختم شي، بیا باقي سکول نشته. ماشتران چې کومې صحیح سکول نشته پکې، دا اوس پرایویټ راغلی یو مثال څه وخت لپاره. نو مولا صحیح ماشتران پکار دی چې صحیح مسیانې راشي، او دلته موږ ته د ماشومانو سکول ټول برابر شي او مکمل شي. همونږ به دا خبره صحیح ده.
پکلی علاچا کې د دین علاوه بل پرایمری سکول نشته بل نشته جنکو والا دا یو دی تاسو کا کنه ما شوان سبق وی ویل غواړي او غواړي لیکم شوق شته ټول کې شوق چې به تاسو در کوم چې تاسو د دې زې لور کې کالج پورې لاړ شي تاسو غواړي او بالکل غواړو بالکل غواړو سبق تر لاسه کیو تاسو کا کنه دې کې سبق او دا کې مو بچون تر سکول یې او مهرباني دا وشه چې دا کې کومه زړه ماستر او کا ماستر نوې را بدل شوی کنده مهرباني وشه مو ته د تپخش مونږ دا ټول یو خبره ده دا په 1995 کې دا سکول جوړ شوی دی نو دلته مخکې مونږ سره دوه استادان به وي نو بیا غاله مونږ حکومت بدل کړي غوسه ترکی وشوه نو مونږ نه ماشومان چې کوم دی داسې بې ځایه لاړې چې په پنځم ته پاس شي هغه کورو ته لاړې شي مونږ سره بل سکول نشته نه په کرم نشته نه په کار ده چې دا مونږ ته میډل جوړ شي بله مهرباني چې مونږ ته کومه دا مصر د ارضي ته ورغلې ده نو مونږ دا غواړو چې دا مونږ ته پخه شي مهرباني ده وشي ځکه چې دا ډېر کوشش کړي د ماشومانو سره او ډېر غټ کوشش کړي نو بس مونږ دغه خبرې بس ډېر وجهتمن یو چې مونږ د ماشومانو مخکې لاړې Double Action Chemical Brand Power Magic Washing Powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. Asautia Double Action Washing Powder Chemical Brand. Managing Director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Sher Rahman kare Alacha Zila Khaybar. سیت خیر ٹھیک ٹھاک ہے السلام علیکم تیز ہوا ہے تیز السلام علیکم وہ خدا یا پاکا پریم اسکول او دا 2023 تھے او چې دی وړو تو ګورې نو تاسو ته بخپل د ماشومانو وخت رایاچ موږ هم دا شان پزما کنا سو صاحب دا تختې به را سره وي هر څه بدل شو خو یو څیز بدل نه شو هغه د پښتون نصیب و دا چاپېرچل چې هر اړخ ته ګورې خلکو هر څه ترلاسه کړل او که ترلاسه نه کړل نو زما بچي خپل ارمان دنیا چې زموږ دا تصویر ګوري نو وایي بچې دا ولې نو زه به هغې ته وایم دا ځکه چې زما حکمران او زما ریاست کلم دا نه دی غوښتې چې دا منقطع او دا سیمه چې د پښتون سره یا د پښتنو بچیانو سره تړلی چې دا ترقی وکړي ښه ته پکې چوکیدار یې ښه دا چوکیدار صاحب دی قدرمنو تاسو ته به ښکاري دا بل کلاس ته دیلم زه ورځم او بیا تاسو زموږ د پښتنو ګوره دا بچیان هم وګورئ السلام علیکم وګوره ماشاءالله ښه زموږ د پښتنو دا بچیان څومره ښکلي دي څومره ښایسته دي ماشاءالله او تاسو کوم کلاس کې بچی او منیټر هم څه شو را په اصله کوم منیټر ته پکې منیټر ښه شاباس تاسو روم دی سید الله بچی دا تاسو په ځمکه ناسې ټاټ ماټو سنیشتا ټاغر شته نه رکو ټاغر شته نه رکو بل کلاس تم تاسو وزم کینه من بچی کینه السلام علیکم څنګه تاسو ښه استاد یې دلته او یو ډیره ښه ده استاد یې راځي کنه راځي السلام علیکم قدرمنو تعلیم زمنګ حق ته د دې بچانو حق ته او دا حق په دې صدې کې هم موږ لا ترلاسه نه کوو دا وال استاد جی دا سی په زمانه کې زم په یو پرایمری سکول کې ما سبق وې ما ته خپل کلاس روم را یاد کا ما هم دغه شانته یو کلاس روم کې سبق ویلو او ځکه نن هم دل ترالم قدرمنو د ازله خبر علاقہ دا ا علاچا کړی دی استاد یې سره دوه خبرې کوم تاسو کته مشه قدرمنو کلاس روم ته تاسو کته شي ام کینه استاد جی کینه نه کینه الله دې لاره مې راوړی تاسو نوم دی جی رضا احمد رضا صاحب تاسو د کوم ځای مجید مردان
مردان او روزانه مردان ناراضي نه جی بس هفته پر لړ شي بیتوار پر واپس راځم ها مطلب چې ټول هفته دلته او جی ها تک را تک ممکن نه دي نو ډیلی هو جنش لړ تر راځي کنه لړ دی او جی عدل ته تاسو لپاره پریم سکول کې نور سونو استادان دي کې موږ سره دوه نور دي یو ځای مې دوه نور دي او درې کس درې کس نو هغه مشته کنيشته شته جی هغه مشته دا راته و چې په یخنه کې بس کوي دا کړکه مړکه ټوله ماتري شیشي نشته از هغه چې دی سکول دا ټول انفراستراکچر تاسو وګورئ نو هغه چې کنه ټول ګډ ورډ دي دا دي موږ سره په پرسيپانټ کې دومره پیسې نشته چې پاره ملي دي مرمت وګو او حکومت هم داسې حالات دي نو ټول کنه کنه او جی سکول کې نور د سیسې ضرورت ته یاره جی بجلی پکې نشته وبنشته موږ سره نور بس بنیادی ضرورت دی کې یوم نشته جی وبوم نه نشته جی نه دا ما شومان بیا څه کوي دی بزان سره خپل بیگ کې رولي او بل لري چې دا کوی نه رولو بهر نه او جی ډېر ډېر ما دې چې کوم ډېر دی بهر نه رولي دی نه او جی تاسو بیا څه کوي نو لم دی رولي جی بدا کو مو در دلته تیر دا خو ما جی تقریبا شپږم کال دل دلته کې او جی دې سکول کې تاسو ګناه کړو کسه چلو نه ګناه خو نشته ما جمعانه بس دا خپل پرد دی پوره کوي بیا په داسې حالاتو کې استاد جی چې ماشوم تا بنیادی سہولت هم نه کنه استاد په خپل معنی مغه بنیادی سہولت ته محرومي استاد ته سپکی نه لګیدلې په ګرمه ګرمه کې نه استي او به وتنی نور سو وتنی نو دا تکلیف نه یاره جی تکلیف ته خو لګه مطلب چې چا ته وځړو خلکو په خوایو خبره کوله وی دا لا په کارونه کې د بجلی په تارونه کې بغوت نه وخه او جزلې خبر تراش نه جیتا تاسو دام کولی شي جی د بجلی په تارونه کې هم غوتې وهل شي جی ټیشو جی راځي جی تاسو ته نور هم د سکول خیمه ماستر صاحب هم سره ده ماستر صاحب کې خبر وکړه چې دا کمره چې نن دا یو پروجیکټ ولا جوړ کړو مله دا کریډ د منګ ایجوکیشن ډپارټمنټ بیا نشو ورکول دنیا او بیا مهذب قانونه په تعلیم مخکزي نه دا په سړک مخکزي جی نه په ابشار مخکزي نه د سلګره په زینو مخکزي دا سيزونه بیا په رستو لیول کې راځي قانونه ترخی په علم کوي کله چې امریکای په جاپان باندې اټم بم ورغورځو او بیا جاپان دومره چاو ما بیلات قبول کو نو بیا امریکې یو لس شرطونه جاپان ته کې خودل چې دا بکې دا بکې دا بکې جاپان وې امریکې ته چې ستا نه شرطونه ټول زمونم خو یو شرط با ته زمامنه امریکې وې سو هغه وې چې زبا تعلیم په خپل مور نه جبا کې ورکوم تاسو ګوره چې اټم بم وهلې جاپان هم دومره مخ کې تللی دی چې د دکاندار لورځي کوئی عام شیز مری د بیلې نو وته چې جاپانی خودی او کنه قدر مونږ داسې خبره په دې کلاس روم کې رااله دا بچان زموږ اساسي دي دا واړ واړ ماشومان دا زموږ اساسه ده او درا روان وخت واک اختیار به دی لرازي دا تعلیم افتا چې تعلیم افتا بچي چې کله دې په علم باندې مامور شي زما 100% یقین دی چې دې با هغه یو ان پڑھا یا لسم پاس ایم ان ایم پی اے د پارا په جلسو کې زندہ باد ناری نه وای دی باغل د خپل حق تپوس کوي وای بچي صاحبہ ووټ خوزه در کومه خوایا زمون حق مفت تعلیم یا بنیادی سہولتونه دا به هم ته تر لاسه کیږي او کنه او تاسو بیا وګوره چې دا علاقہ په تعلیم کمزورې پاتې ده نو تاسو وګوره چې کله الیکشن وشي کم خلک ایوان تلاټ شي سملو کې کی نو پینځه کاله پس داغی کاچا مانے پا محل بدلی شی خو زما دا پختون خوا پا اکثر علاقوں کے بتاو صفا ہونو ہی نے عمدہ حل تالا چا پا دی کلی کے ہم نے چے استاز خوشتا خو استاد لبا داغا وسائل ریاست ور گئی مخکمہ تعلیم تے یا گزارش تے او دا گزارش
دا دی زئی مشرانو دے چې زئی پخپل خلتا اوسته اکدم چې پرائمری سکول کې د سٹاف کمی د بیلې کمی د صفو بو کمی او داسې اور پسزا دا کبی با سنگلی رکی دا زمونږ یو مطالبه دا او جایزه مطالبه استاد جی زما دا مطالبه تاسو ته جایزه ښکاری وکړه تاسو پخپل سویل غواړئ نو کیمرا حاضر نو بس جی تاسو خبرې ډېر خپل خبرې وکړې بالکل جایزه مطالبه او دا بنیادی شی نه چې دا د مشمان لا ورسیږي چې دا ورسیږي ان شاء الله چې دا مشمان زړه به سبق سره ولګيږي او سہولتونه ولا موثر نه نو دا مشمان خو هیڅ شی نشي کړی مخکې نه مخکې تلی شي